بسم الله الرحمن الرحيم. موږ ان پیج سٹارټ کړو. په ان پیج کې موږ څه ټولز کتلی وو. دا اخیرنی تقریبا څلور پنځه ټولز دی، ګرافیکس ټولز دی، دا ګرافیکس ټولز به وکسو. ورسره چې په دا فایل کې څومره آپشن دی، دا فایل والا آپشن به وکسو چې کوم د څه مقصد لپاره استعمالیږي. نو اولنی دا چې مثال په طور باندې دلته چې د کوم ګرافیک ټولز دی، دا یې څه شي دپاره استعمالیږي. دا ګوره، چې کله هم تاسو سره مثال په طور باندې دلته زه فار اگزامپل لیکم، تاسو سره چې کله څه شی لیکل شوی وي او هغه لیکلو نه ته څه شی ورکوې، ته هغه لیکلو نه مطلب دا ګرافیک کنټینټ هغه بارډر یو داته ته واوي. اکثر په لیکلو کې به هم کتلی چې کوم لیکل وي، یا لیکلې مطلب یو کلر یې ولا ورکړی، وایټ کلر یې ولا ورکړی، یا ولا بل داسې یو کلر ورکړی. نو آیا موږ سره په څه شي کې کیږي؟ موږ سره هغه دپاره دا ټولز استعمالیږي. دلته ورته یو جمله، یو الفاظ درته لیکم، یا یو شعر ته لیکم، هغه نه درته بیا کوم چې دا موږ سره څرنګه استعمالیږي. مثال په طور باندې موږ سره یو کتاب نامه ده، خطبات فقیر، دا لیکل شوی دی. مطلب دا یو عالم دی، پنجاب یو عالم دی، هغه لیکل شوی لیکلی کتاب دی تقریبا 50 جلدو کې دی. پیر ذوالفقار په نامه باندې دا یو کس یو کتاب لیکلی. دغه نه زه څه شی کوم، دا مو ولیکلو په سنټر باندې مکړلو. دغه چې دا کوم نارملی قلم چې هیډنګ دی یو کتاب بوله لیکل شي، یا مطلب یو پیراګراف کې هیډنګ لیکل شي، په دغه کې هغه دپاره چې کوم پوینټ استعمالیږي، بمبئی په نامه باندې یو بتول نه بمبئی، بمبئی بلیک دا نامه باندې دا خدای موږ سره نارملی څه شي دپاره استعمالیږي، دی موږ سره د هیډنګ دپاره استعمالیږي. په سټارټ کې هیډنګ ته، یا چې د کوم لاندې مختلف قسم هیډنګز موږ سره په هر پیراګراف کې راځي. فار اگزامپل دا اوس مو لیکل وکړل، دا یو بوکس دی، دغه هیډنګ دی، یو کتاب نامه هغه هیډنګ دی، لاندې نور لیکل هم دي. نو دا ټولز موږ سره په دا په کوم ځای کې استعمالیږي. فار اگزامپل دا مو راواخستو، دلته مو څه شی وکړلو، دغه نه مخکې داسې، خو دغه کې به صرف دمره کې چې په دغه کې مطلب چې دا الې د لیکون سپیسنګ دی، دغه به له خیال ساتي. مطلب دا لاندې ډېر زیات، یا سایډ ته یو سایډ ته ډېر زیات یا کم نه وي، دا راواستو. نو دا که ته اوس همداسې پرې نارملی بازټنګ کې صرف کلرنګ نه شوی، همداسې وي، صرف یو لاین ته ډرا شوی، دا لاین ته کماله زیاتاله هم شي. دغه مثال په طور باندې بل قسم ډیزاین هم دا مختلف قسم د لاین والا پراپرټیز دي. فار اگزامپل ما سره دا لاین چې کوم دی، دلته والا څه شی وکړلو، ما والا لږ سایز زیات کړلو، دا مکړلو 3 پکسل یا 3 پوینټ انټر مکړلو، نو په دغه شکل کې راولو. لیټس دغه له موږ شی ورکو، دلته که وکسي کلرز دغه والا څه شی کلرز نه اندي، دغه لکه زه کلر هم ورکم بلیک مکړلو. نو ما سره اوس چې دا کوم لیکل دي، لیکل خو ما سره پکې ورک شول. اوس په زه د لیکلو فونټ موږ سره کوم لیکل دي، یا به زه وایټ کام، یا داسې کلر چې په بلیک باندې ښکاري، ای دغه لپاره اوس دغه سلیکشن د کوم فونټ چې دی، دغه سلیکشن لپاره که زه دلته راشم، دلته کلیک وکم، نو ما سره دا لیکل خو سلیکټ شول. خو اوس هم ما سره چې دا کوم دا ماته د لاین مترې ډرا کړلو، یا د ریکټینګل چې د ما د کارنر دا کوم دا ریکټینګل موږ ته ډرا کړلو، ریکټینګل لیکلو د پاسه راغلی. که زه دغه کلر ګوره، دغه نه وایټ کمم، دا ما اوس ټیکس لیکلی، نو ما سره دا ټیکس ریبن راغلو. ټیکس کوم ټایپ ته، مطلب کوم کلر دی، دغه نه ولا موټ شي کړلو، لیټ سي دم ولا وایټ، چې وایټ کمم او زه دلته کلیک وکم، اوس مې ما سره نه ښکاري. نو دغه لپاره به څه شو کې، دا به سلیکټ کې ایډیټ لا براوشي. په ایډیټ کې دلته موږ سره چې سینڈ ټو بیک، سینڈ ټو بیک باندې چې کلیک وکې، نو موږ سره چې وشولو د موږ سره په بیک کې راغلو. نو په فرنٹ باندې لیکل راشي، په بیک سایډ باندې اوس چې دا کوم شیپ ته، دا نارملی موږ سره چې دلته دا کوم شیپس راغلي دي، دلته زه راشم دا شیپ زه سلیکټ کوم، دا اوس نه سلیکټ کیږي څله، ځکه چې دا ما بیک ته ولګلو، ما سره چې دا کوم ټیکس دی دا په فرنٹ باندې راغلو. فار اگزامپل دلته زه چې کلم پکې ایډیټنګ کوم، زه چې کوم فرنٹ لم راوستو، چې فرنٹ ل راشي، دا اوس مو سره دغه نه سلیکټ شولو، کلر چې دی کنه دی سلیکټ شوی. کار خدای چې سلیکټ شي، ګوره دل تیرته یو بل ډرا کوم، صرف مقصد مې پکې دا و چې دلته یو فار اگزامپل دا مو ډرا کړلو،
نو دا په سٹارټ کې دا کوم لون دی آپشن چې ور کړی دا ونم ته دا نور قسم سلیکټ کاله شي کمی سوال په تور باندې تاسو شی وکړلو دا سټریټ کارنر ولا چې کومي مونږ سره ریکټینګل دی دا تاسو سلیکټ کړلو دا په بعد کې مت شی کړای شي دا چې کومي مونږ سره دا سه قسم کارنر دی دا کارنر ته کنورټ کاله شي په لاس ټایم کې مت کنورټ کاله شي یا مثال کته وړي چې سرکولر ته وړو نو سرکولر ته مت کنورټ کاله شي اوس کا وخت سي دا سرکولر نه دا الیپټیکل دی خو نورمالي دلته ډیفالت دا الیپټیکل د پرې مونږ سره یو شیپ نه ورکړې الیپټیکل اخته چې موږ سره اپوزیت سایډ ډیډ چې کوم وی دی برابر وی دا او د کوم ویټ ته دا برابر دی دغه دغه ول موږ سره یا موږ ویل شو چې دغه دوړو په منځ کې کوم ډیسټنس دی د هوریزنټل او د ورټیکل دا ډیفرنت وی نوخته موږ الیپټیکل شیپ یو کله چې دوړو موږ سره سیم وی نوخته موږ سره اخته موږ یو سرکل چې دا هوریزنټل لاین او ورټیکل لاین برابر شي نو دغه موږ سرکل یو نو دا ته دوزه کې ګوره مقصد مدارې چې دا کوم دل ته شیپ ویر کړی دا نور څه مقصد نشته خو کوم قسم شیپ هم ته وړي نو دا نه ته چې کړی شي ډیزاین چینج کاله شي چې ډیزاین دا ولا چینج کړلو دا شیپ ته سره مثال په تور باندې سلیکټ وي دوزنه دا شیپ ته سلیکټ کړلو ای سلیکشن نه بعد کته وړي چې نه مو سره دا چې شي په دغه شکل کې شي خدامو دل تاسو کې په دغه شیپ باندې کلیک کړو دوزنه بسلې چې کله ته دوزنه ولا هغه چینج کوي سټرکچر ولا چینج کوي سلیکټ کړلو ای سلی دا ګور اصل کې په مانس کې ولا چې ته کلیک کی دا نه سلیکټ کیږي نو بالکل په دا کارنر باندې چې دا کوم ځای کې لاین دی فور ایگزامپل په دغه باندې دغه لبه مون او سلیکټ شولو مل ډیر اکوریسی غوړی چې لګ مل به کې ایکسپرت وي ور نه دا اسانه طریقې دا چې دا چې ته کله زوم کې په زوم باندې بیا ته چې کړې شي ته سلیکټ کړې شي دا سلیکټ کړلو ای دغه نه ته چې کې دا کارنر ولا داسي په دغه شکل کې اوس کا خیال وکي دغه چې کوم مونږ وخت ډرا کړی وخت په نسبت باندې مونږ سره دا قسم لیکل یا دا مونږ سره ډیر ښکاری اکثر په کتابو کې دا شکل کې راغلی وي کله نم چې یو شیپ دغه کوم ایرو ټولز دی په ایرو ټولز باندې مونږ سره دا گرافیکل شیپ سلیکشن کیږي دا سلیکټ کړلو ای دا ځنه ته چې بغیر دغه ټول دا اصل کې د ډراینګ د پوره شکل ته ډرا کې کله چې تاسو سره یو ډراوی تو ولا شکل چینج کوي نو ته دا ځنه چینج کولای شي کوم مثال په راوند کارنر ولا کوي کدا سټریټ کارنر ولا کوي کای الیپټیکل ولا کوي ای دا پوره ای دا نه علاوه ګوره دا خود درې قسم ټول شو شدې مونږ سره استعمالي کی دا کوم ټول دی په بازي ټینګ کې مونږ سره مثال په تور باندې عزت بچ شو کوم دا به ټیکس ایډیټینګ موډ دراولم فور ایگزامپل یا بس دلته شو کوم زبه یو ټیکسټ چې کوم مونږ فور ایگزامپل ټیکس درا کو دلته مو یو وینډو واکس ته د ټیکس ته پوره فور ایگزامپل دلته مو ولي کلو دا ما سلیکټ کړلو دغه ځنه هم دا ما په سنټر باندې کړلو فور ایگزامپل دا مو لیکل واخستل دغه لا یو بل موږ سره عام لګ داسې بول ټایپ لیکل دی اون وان په نامه باندې فور ایگزامپل دا مو ول ورکړل مو سره یخ په نسبت باندې دا هم لګ ویزیبیلیټی ښه ده اوس مو سره په کم سایز کې دا مطلب ویزیبیلیټی چې څومره ول زه سایز یو ته هم نو مو سره به لیکل نورمالي چې کلم په ان پیج کې تاسو هیډینګ جوړاو نو هیډینګ له 20 سایز ورکړي نورمال لیکل چې وي موږ سره 12 وي دا مو سلیکټ کړلو زت شو کړو بهر په دغه ایرو ټول باندې مکلیک وکړلو ته غواړي چې دغه لون یو شی راشي او لاین تاسو به کتلې دا سی او لاین راوي اوس دغه دا لاین راش ولو اوس کا وګه سي دای مو سره سایز کم دی خو که زه وړم چې دغه لا سایز زیات کم فور ایگزامپل دا زنه مول شي کړو 5 مکړلو نورمالي مو تاسو به کتلې دا سی قسم لیکلم وی چې اخته نو اوس ډیر مثال په تور د لیکلو نه دا لاین ډیر زیات شولو نو دلته چې ما وکړو نو مو تری کړلو انټر مکړلو نو دم را شولو او صرف په اندخ شکل کې دا لاین به مطلب دم دا یو ډیزاین نه موږ سره دلته دا لاین مختلف قسم ډیزاین دي چې کوم قسم هم ته وړي ته چې کړې شي ما قسم لاین را کال شي فور ایگزامپل مو دا کړل نو مو سره شیرولو دا قسم لاین راولو دا مې موږ سره په چش کې کله لیکل کړي وي ته په کې لګا بیوټي په مختلف قسم په گرافیکل کنټینټ اډ کې دوه ونې په لیکلو کې راولې نو یو د پر نورمالي دا ټولز استعمالېږي اوس دا کوم چې ټول دی نه موږ سره یو داسې ټول دی پالیګون ټول دخته پالیګون ټول مطلب مده کله چې تاسو سره لیکل زیات وي ګورم مثال په تور باندې مو دا چې کوم دلته دا لیکل دي زه به شو کوم په دغه باندې به انیبل کوم دا لیکل دا م سلیکټ کړل یو نوې پیج مو واخستو دلته مو بار بار پیج کړ فور ایگزامپل دا پیج ته مو سره ډاک شي بیا م سلیکټ کړل کاپی م کړل صرف یو دا چې کوم لاندې ټول دی دغه غیر ته وخنج دا کوم ځای کې استعمالېږي
دا اوس ما سره مثال په تور باندې اخبارو کې داسې یو لیکل راشي غټ پیراګراف شوي یا یو بوک کې راشي یغ بوک په منځ کې تاسو سره څه شوي یو مطلب یو شیپ سر سره راوستلې یا سره مثال په تور باندې کته اوس وغواړی چې په منځ کې ته لیکل ما فار اگزامپل دلته څه شی وکړلو دا مډرا کړلو اوس دا یو داسې ټول دی چې دا فور کارنر دی بای ډیفالټ خو دا ته ملټیپل ډایرکشن کې ته څه شی کولی شي ایډجسټ کولی شي فار اگزامپل دا ما څه شی کړلو زه اوس په کوم سایډ باندې چو غواړم اوس دا کوم لیکل چې دی ګوره دا لیکل دغه نه لاندې راغلی دا دغه دپاره موږ سره یو آپشن دی آپشن مور د پتیره کې صرف ویلې او پورا په ډیټیل سره مطلب داسې کا وکسې لیکل سایډ سایډ ته داسې یو شیپ سره وستلې یغ نه سایډ سایډ ته راغلی ای دغه دپاره موږ سره کوم آپشن دی ته به څه شی وکړې دا چې کوم شیپ دی دا به سلیکټ کړې رایټ کلیک په وکړې دلته به راشي آبجیکټ له په آبجیکټ کې دلته موږ سره څه شی رنې راوند بی کې اوکې بی کې چې اوکې د کړنو نو دا لیکل دا اټومیټک د شیپ نه چې کوم قسم هم ډرا کړې ته لیکلم وی په مانس کې غبارو کې اکثر تاسو به کتلې په مانس کې شعر وستلې یو شیپ راوستلې نو یو د پر اوس دا مطلب چې تی کوم کې سم می ایڈجسٹ کوي دلته مو سره دا سلیکټ تم سوال په تور باندې دا ته الې دلې چې کوم کې سم مو غواړي اوس د لیکل با اتوماتیک دغه مطابق ایڈجسٹ کیږي چې کوم ځکه هم ته کم اوي زیات وي نو دغه د پر موږ سره چې استعمالږي په گرافیک کې مطلب هغه بیوټي راوستلو د پر دایو ټول دی چې دا په کې استعمالږي په دغه په مانس کې بیا چې ته شی مو غواړي کړای شي نو دا یو ټول دی چې موږ سره استعمالږي دا خو یو اوورویو و نورمالي لکه مطلب ان پیج کې دا شی دمره نه بهرحال که ضرورت ته شو تاسو استعمالالی شو خو نورمالي قلم چې تاسو مختلف قسم ګرافیک کنټینټ لیکل لپاره میکزیمم موږ سره چې ان پیج استعمالږي قلم که ته وغواړې چې ته پکې بیوټي راولې نو د بیوټي په ګرافیک راوستو دپاره موږ سره څه شی استعمالیږي د کورل ډرا استعمالیږي نو دا به موږ بیا په کورل ډرا کې وکړو چې موږ په کورل ډرا کې څرنګه راوستی شو خو بهرحال هغه بیسک چې کوم ایډیټنګز دي د ګرافکس والا هغه په دغه ټول کې هم ورکړي چې که ته وغواړې چې ته پکې یو ګرافیک آبجیکټ ایډ انټر کړې په دغه منځ کې یا مطلب په دغه منځ کې ته یو تصویر وغواړې چې ته پکې یو تصویر انټر کړې فار اگزامپل دلته مو څه شی وکړلو دلته مې یو شیپ ډرا کړلو دا اوس مو سره یو ګرافیک آبجیکټ شولو مطلب دلته زه یو تصویر انټر کولی شم دغه ځنه فار اگزامپل ما دا واخیستو اوس که خیال وکړي دا ایډجسټ نه دی سله نه دی مطلب فل په سکرین باندې نه دی راغلی دغه دپاره موږ سره پکچر ایډیټنګ ریبن دی مطلب دا ما سره سلیکټ دی په دغه ځای کې موږ سره څه شی دا پکچر ایډیټنګ ریبن انیبل دی که ته وغواړې چې ته دا زیات کړې نو دغه ځنه ته څه شی کړی شي دا چې کوم ټول دی دا ټول به دغه ځنه سلیکټ کړې فار اگزامپل ما دغه ځنه څه شی کړلو دا ټول مې سلیکټ کړو چې سلیکټ شي نو په سلیکشن باندې ما سره دغه ټول کوم ریبن دی دا ریبن انیبل شولو فار اگزامپل دغه لته سایز زیاتوي کوم قسم سایز ولا زیاتوي زی په دغه سیټ باندې فار دا ما سره 56 دی ما فار اگزامپل 80 کلوچ انټر مکړلو اوس ما سره دغه ځنه سلیکشن نه اوس کا وکه سی اوسم برابر نه دی مطلب دا سایز کته څومره مو غوړې نو ته چې کړې شي ته په خپل باندې دا سیټ جس کالې شي په چشي کې کلم چې اوس یو گرافیک کنټینټ ته پیچ دا لیکل دوندا سی اوس دا کوم ځنه مثال په تور باندې دغه ځنه موو کم په دغه چشي په دغه ایرو ټول باندې ما دغه ځنه راوستو دلته مکه خو دلته که خیال وکړي موږ آلریډي وخت دغه کړی خو بهرحال په دغه باندې به کلیک وکړي که دا تو سیټنګ اول نه نه وي کړی او ته چې د لیکل دغه تصویر نه ګیر چاپېره راشي نو رایټ کلیک په وکړي دلته که خیال وکړي رنې راوند آلریډي چیک دی که دا نه وای چیک نو دا به د تصویر به دغه لیکلو دبره راتلی اوس لیکل اټومیټیک الی دلې تو سره شفل کړي نو دا موږ سره یو آپشن دی چې دا په دغه طریقه باندې رودرومي په بازی ټینګ کې ګوره موږ تاسو ته مو مخکې ویلي وو ما لیټس یو کم ټیکس په زه مثال په تور باندې څه شی وکړلو زه به دلته د ایډیټنګ ریبن له راشم دغه ځنه ما فار اگزامپل دا لږ ټیکس مو کاپي کړلو دغه ځای پرې کاپي مو کړلو ما د ټیکس لپاره مثال په تور باندې چې دا کوم نارمل کوم ټیکس وینډو دا مو واغسته په دغه کې دننه اوس دا مو دلته راوسته په دغه کې مو دننه پیسټ کړل بار بار زه پکې پیسټ کوم فار اگزامپل دلته راولل زه غواړم چې دا مو سره چې شی روشي په بازي ټایم کې موږ سره یو سرکولر وینډو په ټیکس کې دننه وړه وړه چې کوم هغه مطلب هغه موسټلی امپورټنټ پوینټس وی آی په وړو وړو بولټس کې په داسې قسمه ډایګرامیټیکل شیپس کې ورکړي او ضروري نه چار ټایم به تاسو سره په ریکټینګولر شیپ کې که په سرکولر شیپ کې وي نو په سرکولر شیپ کې دا به تک شی وکړي دو ځنه به سلیکټ کې چې دا کومه وینډو دا سلیکټ کړله رایټ کلیک په وکړي آبجیکټ لبر راشي په آبجیکټ کې دلته بای ډیفالټ دا په ریکټینګولر کې ریکټینګولر نه به چې شی کې دا به آپټیکل کې او دلته برنې راوند نه وي نو دا به شی کې دا برنې راوند کې
اوکے به کیچ اوکے کینو تاسو سره اتوماتیک د چي شي سرکولر شيپ ته لاړ شي او لیکل ته له دې اتوماتیک په خپل باندې خور شي نو دا په دا طریقه باندې ته چي کړ شي بیا په خپل باندې دا سي ایڈجست کاله شي مطلب دا چې کوم ځای کې لیکل کمې دل زیاتې دل غختل یا مطلب کوم سیټ ته غوړ چې دا سایز سره کم زیات شي نو دا تاسو سره ایڈجستیبل وینډو وي اوس په بازي ټینګ کې ګوره که تاسو خیال وکړو دا تصویر دې کزو غوړم چې دا مو سره دل ته فکس شي یا دغه ځای کې فکس شي په یو سپیسیفیک ایریا کې زه فکس کام زه چې نور شاینه اوس کوم لم مطلب دا کرسر ویړم دا مو سره په موکیږي چې دا څومره اوبجیکټ هم دي که زه وغواړم چې مو سره دا په یو سپیسیفیک لوکیشن باندې فکس شي نو د سپیسیفیک لوکیشن د فکس کېدو لپاره په دغه باندې برایټ کلیک وکړي اوبجیکټ له برا شي اوبجیکټ نه بعد دلته موږ سره چې شی ده لاک والا آپشن دی په دغه باندې مو کلیک وکړلو ګوره دلته مو څه وکړلو په دغه باندې رایټ کلیک وکړلو آن دی اوبجیکټ کې راغلم اوبجیکټ کې دلته بای ډیفالت د لاک والا آپشن دی مو سره ډیسیبل دی مطلب دا نه وی چې دا مو څه کړلو دا مو څه کړلو اوکې مکړلو اوکې مکړلو اوس کدو په کارخونه چې ته لیو دا کوم الریډی لاک کړلو خبر تا شوې دا مې څه کړلو لاک مکړلو چې لاک شولو اوس که زه وغواړم د مو سره څه د مو سره دلته فکس شولو په بعضې ټیمونو کې ګوره فارمونه کې که خیال وکړي مختلف قسم فارم وي پخ کې تصویر دپاره یو سپیسیفیک لوکیشن فکس وي نو کله هم چې ته یو فارم مطلب یو ډی ایم سي یا مطلب یو سرټیفیکیټ شی ډیزاین کې په دغه کې نو آکې ته وغواړې چې په دا خصوصا مونوګرام دی مثال مونوګرام له دلته یو وړوکی ځای ولا وي فکس کړي چې دا تا سره که دا ټیکس په کاپي کېدو کې بعضې ټینګ کې ټیکس یو پیج نه خلک بل له کاپي کړي خو دا مو سره په کې چینج نه شي دا مو سره په کې فکس شي نو څه شی وکړي په اوبجیکټ چې په کوم لوکیشن باندې وي لکه مثال دا مو دلته فکس کړی رایټ کلیک مې په وکړو دلته مو سره اوبجیکټ راغلو اوبجیکټ له راغلم په اوبجیکټ کې دلته لاک ته دا مې بیرته ختم کړلو اوکې مې کړلو فار اگزامپل دا زه دغه کارنر له راوړم دلته راولو اوټومیټیک دلته شیف شولو او کته چې بس پوندو زه د فکس شي نو فکس کېدو لپاره رایټ کلیک مې وکړه نو په دا طریقه باندې تاسو فکس کولی شو خدا خو موږ سره دا اوپشن وو فایل مینیو له څو نه مخکې چې کوم دا ګرافیک لغوي دا ریکارډینګ به سټاپ کړو مخکې به بیا به ځان له وکړو